نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدی دوار و حدیثو کے نیو خطرناکی گناہ ذکر کئی دا سی گناہ دے چی مسلمان تا فیڑے لوے ضرر دے او زان ساتل تے فرض دی او دمر خطرناک گناہ دے چی دا سڑی ایمان خرابی د سړی نیکی خرابی او په دنیا کې د انسان عزت خرابی هغه ګناه ده جبې ګناه ده په یو موقع رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دوه سیزونه دي که د چا د هغه دوه سیزونو ذمواري واغشته من یزمن لی ما بین لحیه و ما بین فخذیه یو اغا غوخه ده چې د دوو جامو په مینځ کې ده او یو د انسان مخصوص اندام دی که د دې دواړو ذمواري چا واغشته چې دا به په ګناه کې او په نارواو کې نه استعمالی رسول الله مبارک فرمائی ازمن له الجنه زد سریل د جنت ذمواری ورکوم نو د جبې واقعی گناهونه ډیر خطرناک دی او چې سړی د جبې د ګناه نه ځان وساتي دا ډیر کامیاب انسان دی جنتی انسان دی د جبې په ګناهونو کې یو ګناه غیبت دی دویم چغلی دا شیطانت دریم دروغ دی دروغ دون خطرناک گناہ دا چی قرآن حکیم کی اللہ پا دروغ جنو لعنت ویلے رے لعنت اللہ علی الكاذبین او زمان علماء لکی چی کمزے قرآن و حدیثو کی دا لعنت ذکر راشی پا کم گناہ نو دغ گناہ تا گناہ کبیر وی او لعنت د خدای د رحمت نه لریوالی ته وای نو معنی دا ده چې کوم خلق دروغ جن دی الله وای چې پدی د ما لعنت ته یعنی دا به زما د رحمت نه لری وی دومره خطرناک شی دی دروغ او زبارونو چې کوم سړی دروغ وای حدیث پاک کې راځي چې یو انسان رشتیا وی او دی بیا رشتیا وی وی اللہ ذو الجلال فرشتو تا حکمو کی چی دا دی سڑی نم دا رشتونو پا رجسٹر کیو لکے نو دا خدای پا نس چکل دا انسان ذکر کی گی و فرشتی نم اخلی نو فلان کی رشتون سڑے فلان کی صادق اللہ دا اللہ فرشتے پا صادق او پرشتونی انسان نمخلی دے لقب شو دا خدای پنیز او چی کم سڑے دروغ وی یوزل وی نو صبر و توکی نو چی بیاو وی بیاو وی اخصد آخر دا دروغ دا عادتو گردی اللہ سر چی کم دا دروغ جنو کتاب دی پاگی کی ولی نمولی کی یو کتاب اللہ سر دا رشتونو دی یو دا دروغ جنو د دروغ جنو پا غلس کی نم راولی او بیا چه فرشتی یادی یا اللہ یادی نو پا دروغ جن یادی سون خطرناک خبر شوا یو حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی چه کم سڑی دروغ وی دا خلینا داسی بدبوئی دی چه یو ملک تی فرشتی تختی ملک دن دا خلی دا بوئینا فرشتی نو دری گلری تی تختی او دروغ جن سڑے پا دنیا کم رسوئی خلق پہ اعتماد نہ کئی مڑوی اسا دروغ جن دے خدا پہ اعتماد نہ ساتی وی دروغ وے بچی پہ اعتماد نہ ساتی گاوانڈیان پہ یقین نہ ساتی دا خلقو پا نظر کم سپکی او دا پہ سوک یقین ساتی اما شور قصر دے سکول کتابونو کی او دل نکلے وا وی او سڑے و گڑ چیلے بے ساتلے شیطان گندے و دا بعد معشوم او الک روانی شیطانی پا دیو ذہن کے پرتائی یو ذلی چگ اکڑی خلقو تا اے خلق راش شرم اخراغی و چیلے رانو تختولا
دکلی خلقو ڈانگونا پلاس کے او زنگل تیمن ڈکڑے شر مقصشو دخندل اسے خلقو لا دوکا ورکلو خلق پا عذاب کلل مطلب اے دو چلا دے خلق میں پا عذاب کلو پا خلقو میں کوتا کراوست دے ویو شیطانی بوکم یو ٹوکا مسخرہ بجوڑا کم زبا مخاندم دا خلق با مخاندی شر مخونو خلق واپس را لل سرواز پس پرشتیا شر مخراغے او پا گڑو چلو یا ولا شورو کلا دے چگے کلا اے خلق شر مخراغے شا بے راشے چگے وی اے خلق شا بے مدد دراشے چلے میں برباد شوے خلقوی ملا مزے ولا دا ابل دلی دروغ نوے اسے اکڑولو دا بیا شیطان دے دروغ ہوئے اقبل شیطانی کئی او منگل بیا کڑاو را کئی مزے والا اشرم اقبل پچیلو کی خک کار گزاری ہوگا دا سے والا چیلے برابر کڑے چی خوا چی آخرہ کی خلق خبر شو چیلے والا برباد کڑے وے گڑے والا خوڑلے وے سے زخمی کڑے وے بلا تاوانے والا کڑے ہو وی تاسو تما چگی والی مال رانلے نو یا بلو دے دروغ ویلو نمونگوے گئی نن بیاو مغا سے دروغ وے دارا دروغ جن سڑی دے دنیا تاوان دنیا کے لئے پا خبر اسو کی یقین نساتی او اخیرت کے دا اللہ پا نظم در اغجن سڑے رسوا دے او دا خدے پا اغا کتاب کی دنم لکے لکے گی چی کم کتاب دا اللہ دا در اغجن و رجشتر دے پا اغا کی دنم لکے لکے گی پا قیامت کے او پا قبر کے او پا دنیا کے با دا در اغجن پا نم بلے لکے گی او چی سڑی رشتیاوائی نو پا قبر کے او پا قیامت کے او خدے و فرشتی پرشتون انسان یادائی او خلق ہم دنیا کے علاقہ ویا سلی رشتوں نے دے جیسا خبر کی دی رشتیاں ہوئی دے دروغ نہ ہوئی خلق ہم صفت کئی نو دروغ لو یا گناہ دا منگ دروغ سلا وائیو گورا دے لوائیو چی کہ رشتیاں ہوئیم نو دما دا اجی سے برا نخپش دروغ بویم چی دے خپنش کہ رشتیاں ہوئیم دا خضا بخپش کہ رشتیاں ہوئیم بچی بخپش کہ رشتیاں ہوئیم دا مسلمان گاونڈی بخپش خرونو چه دروغ وے نو گاونڈی دیم خوشحال کر دوست دیم خوشحال کر رشتہ دار دیم خوشحال کر سوک خپشو اللہ خپشو نو اللہ خپکے و بندہ خوشحال ہے اقام اقل سکے سوچو کا اللہ خوشحال کر رزق دا غپلاس کے دے عزت دا غپلاس کے دے جن دا غپلاس کے دے مرد دا غپلاس کے دے نو بندہ خوشحال ہے اللہ خپکے و خیار اگر چه اللہ خوشحال ہے کی بندہ بقبل کر کے بندم خوشحال ساتا خوچی دا اللہ و دا بندم مقابل راشی بندر اخپل کار کئی اخپل رب بخوشحالوں چی اللہ خوشحالی سی یرا دا بندم خپش امداد بمی نکی دا اللہ امداد دا نخده یرا دا بندم بی عزت و قدر نکی دا اللہ عزت دا عزت نخده آن یو سو زینو کی خیر دوی دروغ جیز دی ویلش یو دا یرا دو مسلمانانو پا منس کے جوڑا کے او آیا پکی لکشان دروغ ولی دروغ نوی خونو رضی آتیگی یو لورشی بل لورشی ایو دا یو بل وی بل دا بل بد وی نو کتا ور تدا سی خبر ہو کچی او رو آقا خود در پسی کنزل کن او دیر سخ خپا دی او دیر بد در پسی وی دارو غبو شی چیاری با منشی دا تبا خام خواه نا خوستا سی پت کئی آقا خود تا پا خیا دی دا اغلا با بیازه یر او رتا وی چی اغا زمان دشمن دی مخالف تی خوستا بلا سی پت ہو کن آقا تا دیر خواخه نا ابم خوشاله شی جوڑا برا شی نو دا دو مسلمانان و پمینس کی کسری اولانا را اولانا که یو دروغ پکی وی پا دینیت چی دا دوارو کور پی جوڑ چنو دیده که دروغ جیز دی نمبر ایک دویم دروغ کم زی جیز دی دا جیحاد پا میدان کی دا دشمن مخ کی وی پاگی طرف ام لکو خوا دی طرف ننتاویگو علاک بلا دو مرگری میرا روان دی او دا دون وصله میرا روان دا پا دشمن ستاروغ قائم شی یا دروغ ہوئے او دشمن ستا دا سکیم او سازش نا خبر نشی دا خود تا گتا کہ اسلام لا مسلمان لا دین لا دیکھم جیز دی درہم نمبر کم دے جیز دی محترم تا بی بی تا دروغ ہوئے خیر دے تا تا ہوئی دا شیر اوڑا پا وسکی دی نشتا نو سبکے تا تا ہوئی دا پلان کے شیر آلا روڑا او ستا پا وسکی نشتا چے والے روڑے نو کن روڑے خو کور دے روانے گی یا خوی تندیلہ در شل غوٹے ورکڑی تندیلہ پرسولی بالخ در تا چھے تولے بدر توا چھے یو ببا در روڑی تندی بیرت بوٹنی ولی نو سبک ہے خیر دی وطا ہوا ہے دروغ وطا ویلی چھے خد اللہ علم اتا چھے کم نمون راتا جامع خولی و پیدا میں نکلی شو خون دیو نکل وسکی دی نشتا اغاز ہے کہ گوری دام بیزای دروغ بنوے دا سیزے کہ دروغ ویلی چھے چستا وسکی نشتا یا دا خدا در باندے زیادی قصے پیسے بار کئی
دین تری پتاوان رسی دنیا تری پتاوان رسی بچو تری پتاوان رسی یا قوم کے رسوا کیے گے یا پا محلہ کے رسوا کیے گے خضوین خام خوابک ہے نو چستا دین تتاوان دے او یا محلہ کے رسوا کیے گے عزت دے پی بربادی گے خیر دلک دروغ ورتوا ہے کور با دین دروانے دو نبچی او دا رسوایے او دا دینی نقصان نبام بچ پاتش وریری خبر دا سے مطلب نرے چی کور با خامخا دروغ ہوئے او تور باٹنگن ڈالا روڑا او خوی او پیسیم دا سرشتا او توی نا با خو بازار کیو قتل خو نشتم دا غلاون سر گزارا کوا نداخی دروغ بنوی دا خو دیوست کشتا یا غی غریب جامعی نشت شلیدل جامعی دی یا یو جوڑا جامعی دی او وادل روان دا او دوی مدا نغواری او توی چیر دا خو گردی دا خو خود پیدا می نکلی ندا دروغ بنوی دا خو دیوست کشتا دا خو دا غی حق دی یا دا خود حق دی دروغ بوتا نوی دا خود ضرورت دی دروغ بوتا نوی دا بچو دی حق دی دوڑای جامع پکار دا دروغ بنوی دا گوری مطلق خبر ندخا منگه مطلق اخلو دا پا اغزه که چستا دا دین یا دنیا رسوائی رازی وست کی دینی دین تر نقصان دی شرمه گی پی دا گناه مطالبه دیمانده نکی یه را خیر دی ورته دروغ وای دا قرنگی خدا دا او خاون تی دا سی دیماند کهی چه اغا دا خدی پا وست که ندا خدا نشی پورا کوله او یا مثلا د دین خلاف څه خبره ته غواړي نو که خدم داسې څه چل ول جوړ کې چې خدای ته خاوند ته دروغ وای دا ولې دی دوه ته اجازه شو په بعض اوقاتو کې همیشه نه لکه کور پر وانیږي چې خدای خاوند کور روان کې دوه خاندانونه تبا شو مینس کې پګي بچی دی بچی تبا شو دا دریو زینو کې جایز درې دریو زینو نه ما سیوا بر دروغ نه ځان ساتي در ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخت حکم دی دروغ بنوے او دا اللہ دا کتاب سخت وینا دا چی سوک دروغ جن دی پا دا اللہ لانک دی خدای دیم دا دروغ نو ساتی نمبر ایک گویم چوغلی بنکے چوغلی خطرناک شیرے چوغلی کی گوری دروغ شو نمبر ایک یو دروغ شو دویم سے شو دو مسلمانان جنگولم شو دا دو مسلمانان امینس کی فساد و پتنہ پیدا کولم شو بغضم پکی پیدا شی حسدم پیدا شی جگڑم پیدا شی قتل و قتالم پکیو شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا يدخل الجنة قطاتن بل جائے کہ راضی لا يدخل الجنة نمامن چغلی خور سڑی با جنت تنزی قل بزی چی پا جہنم کی اللہ پا فرشتو اوڑا بی او دا گناہ تی اوڑا جی او پاک ساپی کی قل با جنت تنزی امام غزالی رحمت اللہ علیہ یو کتاب دی احیاء العلوم احیاء علوم الدین آغا یو واقع لکلی دا او امام غزالی دیر لوی عالم تیر شوی دی حسن چی سوک دی او عالم سپت گئی اللہ کوئی غزالی و دہر دا خدا از خپل زمانے امام غزالی دی دیر لوی عالم دیر لوی دا حدیث و دا تفسیر دا احکام شرعی و دا فقه امام دا تصوف دیر لوی بزرگ و دیر لوی عالم تیر شوی دی دا نبی علیہ السلام پا امت کی اغا خپل واقع لیکی وی وسلی بازار تلال یو مرای غشت دکاندار نے تپو سو کدا مرای ډیر خشتا مزیدار او مضبوط تکړه مرای په خوا به غلامان خرڅیدل اسو خرڅه اصلي خرڅون کې نیک سړی وی بالکل په دې پیسو خرڅوم الک صاحب پکشتا وی دک یو عیب د نور پکې سمې بنشتا د کار خشین تندر دې قطکړه او خشتم خخ کولی دی تابیدارم دی چه کمی خبر لیگم پیو مند دی بیماریم پکی نشتا نم رئی دا غعیب دی چه بیمار یا تیخت را تیخت کئی تختیم نا تختی دلم پکی نشتا زما پورا تابیدار دی یو عیب پکی دی غدا چه چغلی خور دی زما رونو دا شریعت مسئله زدکه یو سلی یو شیخ ارسی عیب بیخی کدکی دا عیب دی او چه عیب او نخو گنه و گتنه بیا دا عیب نا پس کاغا سلی اغشتون کی اخلی وادی خلی که ناخلی ندیخ عیب بدی خی رسول اللہ مبارک فرمائی چه چا بای اخی اغشتون کی و خرسون کی دا خپل شی عیب بیان نکا دا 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 دی اغشتلو کی و پا دی خرسولو کی و اللہ خیر و برکت نیک دی برکت پا پکی نیک او که چا عیب بیان کا چه رکا دا ما دی شک دا عیب دے نو اللہ و دا پا دی شک خیر و برکت واچے برکت خلوے شیر دے گوئے دا دا نبی علیہ السلام مبارک حدیث دی بخاری شریف کی حدیث دی من کتما
اگر خرشتون کی خرسون کی چے کتمان یعنی ایپ پٹ کا محقت برکت بیعهما دا بیع و دا خرسولو برکت بختم شی فإن بینا کہ عیب بیان کا وصدقا او یو بلتی رشتیا خبر اوکلا بورک لهما فی بیعهما دا دوالو پا دی غشتلو خرسولو کی با اللہ برکت پیدا کی پلس دی شی خرس کا عیب دیو خو پلک دی خرس کا دی لسو نبا اللہ دی ترسلو ذر رکو کار برابر کی او که دروغ دیوی او عیب جن شی دی خرس کو پسل دی خرس کا لسو رو پوشی دا بدن پدا سی سولو دی که تمام پاکی پریشان ہے او پیسے امدن لڑش دا خوزن امیم رسول اللہ مبارک فرمائی عیب بخیق وری دا سی بنکی نن سبا خوزن حیران ہے پا خدا یقینو کوا عیب جن سی زونا دا عیب نا دک سی زونا در باندی پا گران خرسی ما بلو دیو دیکی سودا کن ننی سالو رو ما پیزن مرو یو شاگرد میری شاگرد دا حدیث و شاگرد میری دا غد از بی دکانو خیب پی جردم سودا می تیواغی چه کورتا می ترس خاصی دونی رکو دوست سکے وزا چل سکے خدا یا پاک پچه اعتماد کی یاد ساته دکاندار طبقی تاسو تا خصوصاً وی چی یو گاک تا باند اعتمادو کی اعتماد چی مال دا شیرا کا نو بیا با دا گاک چی اعتماد در باندې کنو خشی باور کی که عیب جنو ویده که دا عیب او چی گاک تا باند اعتمادو کا نو دا بازار نرخ نگران ما قطن نور کی پتے یقین اعتمادو کی او که بیا مولا گران ور کنو گنا کی بعد وقتی سالی جوڑا نشی کولی حیاء ورزی او پا دکاندار اعتمادو کی دکاندار ویراش جوڑا نشی کولی سٹکی والا مضبوط ڈاک بار کچے خیر ایرے پیسے دیو گٹے او گٹا خوب آرام دیو گٹا بیا بدل رازیم ندا سالی اس مالا قسم برا کبیا و پاگا طرف نور دو تا پیدا شوا دو دری روپے رانا ہو گٹے خوب بیا نوری نگٹے کنور کل خوب سودا کول تو خوتے نکو اسی او مثال میں دل در نوعی پا بیان ہے خام خواب ذکر کے رسول اللہ مبارک یو ځای کې بازار ګرځې ده غنم خرڅېدل غنم چې وکتله لاس مبارک یې پکې ومنډه لاندې لمدو بره اوچو هلکه دا ولې صاحب باران پې شوی دی باران د پاسه کېږي او که لاندې کېږي باران کېده د پاسه نه لاندې لمدو دا دوکه به نه کوې بلکل قطعا دا ګناه ده حلاله ګټه ته ګوره په لږ کې بړې خیر او برکت دي او چې حرام دې ډېر او ګټلا دا بدن پدا سه لا روزي چې خپه به مې در نه بزیم نو هغه سړی ورته وایي چې دا غلام دا مړی خو خرڅوم خو دی چغلی خور دا مړوي دا پټې خبره ده خدمت تکلا وي نور خو داسې دی چې زمری دی ښه زبردست کار کوي خبره هم مني او خود تکلا خشتار څه وایي دا پټې خبره ده دا هېڅ عیب نه دی نقصان نه دی ډېره ښه ما عیب بیان کړو ذریعه سره اخلې واخله بیا ته کور ته زما وروڼو هر څه برو خو عادت ده نبور خوی نبدی دا یاد ساتا رسول اللہ مبارک فرمائی اذا سمعتم بجبل زل عن مکانه که دام بوری دل چی غرد اخپل زین اولا قیده فصدقوه دا خبر او منه خو که دام بوری دل چی او سلی دا خپل خوی نبوری دام منه غرب دا زین اولا قی خوی انسان دا خوی نلقی فتوی که دا خوی انسان نلقی نبیه دا پیغمبر در عدلو مقصد سشو دا دا مولیان و تقریرون و فیده سشوا بیا بیا دا قرآن فیده سشوا زکا اللہ خو نبی علیہ السلام فرمائی بعثتو لی اتم من مکارم الاخلاق زکو دیل را غلیب چی خلقو تا خوی خیم او خوی چی بدلی گی نبی اسے فیده شوا نا خوی بدلی گی نا خو خوی نیکی طرف تا مائل کی دی شی حضرت عمر بہادر و بہادری پکیوا دا بہادری خوی ولا بدلو لی نشے خود صرف دونا فیدہ حاصلہ شوا چی اگر بادری بیر اسلام نمخ کی دا کپر دا پار استعمال ہولا اس با اگر بادری دا مسلمان دا پار استعمال ہے حضرت عثمان غنی سخیو نو دا سخا والا خویت ختم نشو دا اسلام نپس خو اگر سخا بے مخ کی دا بوتانو دا پار استعمال ہولا اس بیدہ اللہ دا رسول دا پار استعمال ہے نو خوی ختمی گی نا بدلی گی یعنی سا دا خوی دا یو طرف نه بل طرف ترالو لشه دا مونگ دا محنت دا پیغمبر محنت دی که دا خوی ولا دا جذبات بیوی دا غصه بیموی او دا سخا بیموی او دا تیزی بیموی خدا با مونگ دا سرالو چی دا دنیا دا پارنی دا اللہ دا پارشی دا نیکی دا پارشی دا گناه دا پارنش خوی چه تا بدلیگی کور تیرا وستا آغا چغلی خوبا کیو آغا سیپت خواگ کیو کار بیخ کار یو دل راغی نا یرا واقعی دا شیطان سری چی کنه کدی دا که پا دا غکی پریوزی کنه دا زن کدن پا وقتی پریوزی دی با بیام شیطانت که زوی ما دی با زن کدن وقتی کدل شیطان راقی دی با وقتی شیطانی که و ممتی خبری گو ناغا تیم سا خزی دوار اقی دا مالک دی خزی دا زغستان او کریم یو خبر در تکوم خوچی گواری ما رسوانه که وایا نا
نن ستاره پیدا خبر کوم که زما نو مخلی کنه او خبره اوټکه نو بیا درته نه کومه نه نه وایه څنګه خاوند در باندې بله ښځه کوي ښځې ته خو چې دی وی خو د پنډه دي په ګولی دي وویشته ښځه چې داس غمي چې بله ښځه پې وکړي دا ساده خبره ده هر څه زغمي خو که ته ورته د قصد مې چې ښځې دویمه ښځه کوم نو ته بیا تندي ته ګوره خبرې به هم در سره نه کوې یاره ښځې او دویمه ښځه لرې که خدای مې د کوټې د دښمن نه وساتي ښځه چېرته داس غمي وی خاوند در باندې بله ښځه کوي ته څه خبرې ما ته پته نه ده کله چې ماسخوتن ناوخته راشي او د غرمې کله نی او کله سار وختي وځي خو دا خو هغه بلې ښځې راځي که قصه پیسې جوړه کړې ده خو ګورې ښځې دا مې راته وایي چې ما به نه یادې زه خو ستا خیر خو یمه ګوره د شیطان له چلم وردي خبره ده له داسې ډولې کې مزېداره خشته دومره یې دله خشته کې دننه شراب وي د بل پې د پاسه رپۍ ولګې ته وایې دا خو پی دي دننه پکې منځ کې شراب خدا ته رښتیا وایې نو زه تا ته دروغ وایم چې ستا خدمت کوم ستا غلام نوکر نه یمه خو ګورې زما نوم وایه بس نه ماله کارونه خذا غریب خپه شو او اے چې دا چا په چا شک پیدا شي ټول نظر بیا خو ا غریب چې ورشتیا چې د ماسوتن نا وخت راغی دی غریب یو ګوره کړ دا و واقعي دا غلام ټیک وای که چې دا بسار وختي و ګوره کړ چې دا بیٹے ما شو دا چې چا چا سره رواني اره خبره ته ولا نظر هغه غریب اس په لار رواني دی وی ګوره کړ ماته تیز تیز وکړ هغه سي چې تم داسې اوړقي ګوره کړ ماته مټي وای حالانکه هغه خوار ته خبرم نی خوره دا شکونه زیاتی که شیطان دا شکونه زیاتی یره دا شیطان دې لوی پالی پلا مورا میره دا خلک غرق کړ بهر کیف وې سبا کوس الکا دا بس چل کېږي وې چل راځي نه کې سپیکر چې ونه کې د په علاقه کې او تعویز ګر دې هغه تعویز دلاو کوم چې داړو ولا تور کوم دا غبلې خزه الا شابکه څه پیسې چې غواړي وې نه ابا دا چل کې چې ردی خاون د دې غری نه بلګ وخت را پرې کې کله سر نه را پرې کلم خیر دی ګری نه را وستلم خدای غری دا وخت ډېر قیمتي دی دا یو دودري وخت مال راکا چې هغه تعویز ګرل تعویز بو کی ته تماشا کو ولا به دې توري تاسو ربه خمینه پیدا شي وخت به دې څنګه را پرې کو وې دا خوا سانه د خوچ کله ود شي نو چې اړه براوال یا قینچی او معمولی خو بزن خبر نه یو دو وخت لا کر پر کو مال نه د پېښه د مکر شي خدای غریب خو محتاج دی اوس دې ته وګوره چې په ویښتو تعویز کول یاره خو موږ هم ډېر سادهګان یو فلانکي سړی په چر تورې چرګې په وینه تعویز کوي په وینه تعویز جیز دی تعویز کې خو د خدای نوم لیکې نو د خدای نوم به په پلیت شي لیکې وینه خو پلیت را نجسه ده په پلیت شي څنګه تعویز کوي موږ ډېر قمقل خلک یو هغه وایي توره چرګه راوله کله وایي تور چیلې راوله زه یم چې دا تور کې څه چل دی ا تور تور چې موږ یادو تور چیرې او تور چرګه دې کې څه چل دی د دې مقصد باندې ځان پوهې کې دا چې ته یو تعویز ګرو هغه له بخلک تعویزونه لته مې تعویزونه ولاړ نه هغه ورته وي په تور چرګه راواله دا غي په وینه د تعویز دی کوم په غریب بابارو چې خدای په تور چرګه خود ګوري او وخت په کې یو بڼه په کې سپینه نه دا دار کمیرا پیدا کړ چې بار به وتل ته کې بوتا هغه د تعویز ګر هغه سړی بناستو سي درته وي یره او تعویز را لیکي خو توره چرګه غواړي زم کلی ته توره چرګه په پیدا کوم پیدا سه کار دی غږ مکه او ما سره شتا زه به در باندې خرڅه کوم خو ګوره سیب ته غږونه کې اما میاس کې سیب چرګه وا سیب خبر بیا خو راس پاش کیږي کنه سړی به ډیر خدا غږ بنه کوم چې کلی ته زم 200 می کرای لګي او بیا توره چرګه پسې ګرځم دا خو خل په اسانه په 200 په 300 والم خو شي ملو شي ابه ورکړه تعویز ګر بابا له بیاو دا صاحب چرګه میرا پیدا کړه یاره خو یې لکه خدای تاسو وکړي کوټه کې پرې دا ته داسې غپ شپ لگاوا زبې باندې د تعویز کو غریب به بارو است د سبق په تعویز ورک ز په مخه دی ښه چرګه به بیا خپل شړی دا ورک هغه چرګه په دروازه لزل لا لې دل او لزل بخرت اذا تور چيلي پیر بابا له کاکا سیم له خدای ته وګوره خپل پیسې کده سره ډیری شوی او کډیری نی خیرات کینو په جمعات کې ولګا پخپلو بچو لگاوا پخپلو رشتہ دارانو غریبانانو تقسیم کا پخپل کلی گوان کی مسکینانو لور کا دس کے پکم طرف روانے سو بتاویزو لی کی معشوم لبی اخپے تواجے حلکہ تعویز کے کدھ خدای و رسول نم لکلی دا خدای نم مثلا لکلی یا دا قرآن الفاظ دی لکلی یا دا رسول اللہ حدیث دی لکلی نو دا خدای ظالمہ دا کپر کارو کچے اخپے تا چاو دا اخپے سر لگی و معشوم مسر مندے ہوئی دا خدای لبی گناہ سو بساروتا تعویزو نا چاہی
یو سنه می تاسو کله کا سارو ته تعویذ دا خو سټو پوره مری مگی او خپی مگی او غوجل کې ناس تی دا خو د خدای د نوم غټه بیزتی وکړه بیا د بیزو کړه کفر کار دی نو کافر فی بذالما وینم په کې د فرعون او شداد نومونه دي پوره نو ما وی کې د فرعون او د شداد نوم سل لیکي دا غي باندې برکت حاصله نو دا هم کفر دی چې د کافر د نوم برکت اخلي او کوي چې نه دا سارو به تی ویریږي نو هغه ته څه پته لګی دی کې او د فرعون نوم ولا شل د لیکل بلا پوره ولا مګه د صاحب پوره خب نه لګي غلاد پوره مګه نو په بزیات کی ای زمون خام لا شیطان دې له توسوسه چی دا ول لا په غلطه مون سریو ول لا غلط کارونه مون کو ډوډه ولا دم ته خله کې سروي دا ورکا ګول ولا دم ته خله کې ولا ورکا ما شوم لا دا سيزونه کونجه کې مونجه کې دا ما شومانو ته ما چوا صحیح تعویذ د شریعت مطابق ولا ولي کا خیر دې غاړه کې ولا واچا ما شوم لا غاړه کې واچا ساروی له ګولاو اوړه دم کولا ورکا دا د فیدی خبر د خېټه ته بلار شو نو دا زمون کا مقل تو پورې می خبره کوله سو بوی د اوسه په سر مندله تعویذ لیکم اوسه را لاله پیدا کوم اوسه را لکه مینه را پیدا نو ای دا غری دا وخت ولا راو بس یو سو هغه وی زدا خو سانه شو چې کله می میلو د شی او کر پور کم یو د وخت به تیر کړ ال تلالغه خاون تلو سړی یو خبره درته کوم خو ګوري لکه په پټه ساتي نه کوم ډیر خیال ساتي او ګوري دماغ نو وایا خلیل بل چا سره تعلق جوړ کړی سدي وي سړی وي ته پور کې خدمتگار نه ما هو ګوري ستاد په دې خبر کوم چې مونږ یاد نه کې ور چل خور دي کنه او نن نه کې سبا دې بیغمه کوي دې هغه څنګه ځان ته لار واري وجن دې پرې دې چتا هر دې کې چې ګیر په خوب بدا ما جګر دلام لکه وجنی سړی داده شوی خزانو ځان چې در قصته او دک او قرار شروع کړي په تر تولې ما غورته وې ته ځان ته تماشا کوا چاله به بل او دراغشتي تیر کړي او ار وخت دی لالي یاري په دقان چې قنجې د په مړای کې درمنډي پرې دې دینه سړی وی ګور ما یاد سړی واقع چې له خزه هم کوم قل شیخ و دې کټ کې سملا تورې ځان سره غلي غوندې کې خو او د قصته ځان او دک قرار شروع کړي غریب خو په کړي اخ په خنیت راځي چې یو دوه ویخته به پرېږم چاله یې را واخېسته خو چې دې مری ته را نږدې کړه بس د خسر روچت کړه او غلام خو مې ټیک وایي دا خره چې پی کړی وم که پی نوم خو بیا دا لال کړی وم ترې اوچته کړه فرق یې ورکه سر یې تی خو چې وې ورده د ورمنډه کړې هغه د ښځې رونو پسې را شئ خور یې دله مړه کړه مبتو کېدله وجه هسې بېسه یې مړه کړه خو ګورې ما به نه یادوې هغې چې راغلی وه خور یې ولیده چې د هغې نه خووینې بېږي او ترتکې وایي لاسونه خپې ټوپونه وایي مفتو کې توره کې خو سړی هلته مرده مړې د چغلې برکت دی ولې سړی هم لاړ او ښځه مړه دا د چغلې دا امام غزالي رحمة الله علیه په احیاء العلوم کې لیکلي احیاء العلوم څه مان غلط خبره نه دومره خطرناک شی دی چغلې او کته وې چې د مړه خو هغه سړی مړ شو ابل مړ شو یاد وساته د دین په مسله ځان خبر کا یو سړی شیطانی وکړ یو سړی دروغ وې یو سړی چغلی وکړه د دې شیطانې او د چغلې په برکت چې څومره مړی شو د دې چغلې خور او د شیطان په هغه مړو کیسه ده دا دې نه وایي چې د قاتل د قتل ګناه شو نه جناب تا شیطانې کړې تا چغلې کړې ده دا هغه قاتل چې څومره ګناه شوی ره دومره بستان کیږي دا هغه بم کیږي خو دومره سره تم شریکي مونږ ډېر داسې کوو مونږ وایي دا ما خو مړی نه دی کړی هغه کړی نه نه ستا په شیطانت شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی چاچ دا بل پا مرگ کی دوٹے کی استعمال کل دوٹے کی تکا وی عربی کی وی اقتل اقتو کی وی مرگ کا دا پلان کی صرف اق لفظ ہوئی یا وی مرگ ہوئی مرگ نو ٹکی ہو نوئی دوٹے کی استعمال کی دا دا دو ٹکو والا سڑی پا تندی بے دا قیامت پر دکلی آئے سم رحمت اللہ دا پلان کی سڑی دا اللہ دا رحمت نا امید غیبت بنکه نه بد مړی کې او نه بد جمدی کې زرقانی دا موطا دا امام مالک یو شرح ده حضرت امام مالک رحمت الله علیه یو کتاب لیکلی دی موطا دا حدیث دا شرح دا زرقانی غاغی کې واقع لیکلی
دام دیر معتمد خبر وی او خدا ملا شوا او یو خدا لمبول یو غاسل خدا بعد خلقی دی ملو دی غسل خدمت کئی یو غاسل خدا دا خدا لمبولا چکل لمبولا وغا صابون مابون یا لاس ماسی پر افکا غدا مانا کیو خیر صابون نو صابون پا دی بنور سیدون استعمالی دی نو چی دیرون لکل دی خدا لاس ورا سیده نو دا غاسل خدا وی دا لمبون کی یه روی دا ملی چی دی دا خدا وی دوا وطاو که خدای دیو بخی وی دامی او دل پا بدا ملی لی دلی و تو را چل خون بردی کن دا بودگانی مجی بخدی یو دل می دا پا بدا ملی لی دلی و نو بس اس خون ملده ہے دوا وطا شرمی ایمو او خلکو تا داخت کارا کجی گنی او دل خیگل کن دوا وطاو که خدای پاکی او بخی خمای او دل پا بدا ملی لی دلی و خوچی دا تکیوی دا لاسی دا غا مڑی دا غا مڑی خزی پتون پوری کلکون خطا دا راکا گیا نی روچتی دا سی اون خلق پا الپی بانده چی یو شیر شی ترین خطی دا زور لگه یا تاکی خلق وی چی جنازه خو تیار دا خلق را غلی ده شب دا ملی رو باسه کنوی سبرو که ملی خلا غسل نده شوی دا سنگ غسل ده چی نکیگی خیر خبر پتا کم ده پایتی کیگی ادا خزی دا غاسل خزی لاس داگی پا پتون پور ان خطی ده رو رون پور جدا کیگی نا خدای دا اس مصیبت پیغ شبا پا کتی رشت ختمونه کوا درودونه وایا جلاگان خدای تا کوا خدای را خود دی مڑی مرسوائی دا دا غسی بی جابا پروت تے او دا دی جمده خز مرسوائی دا دا سا مصیبت شد علماء مراولا چه خدای سو ای حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ دا غا زمانه کی جمده غوری لوی بزرگو اگر تا چه ویودی دا غا وقتی دا مدینه شریفی قاضی مو دا سی مسئله پیخ غریب راغی نوی دو خود سر خبری نشم کولی و نورت لیشم وی پرده باولا گو دو پرده نپوری غالا سیف سے چلو دری روازی ملی پروت تی خلقوی دو ملی وارسانو ملی سخا کیگی او گوریات ساته ملی چی اوشی جنازه بذر که اساره بنا پا شریعت که جنازه اسارو گناه ده گناه پا ملی ار قسم حالت پی خیریش آقا جناب وی چی دا خود آقا ملی والا وی چی بدا سی کار دیو که دی خدر الاس پری که دی مالوان کی چی مونگ پل ملی خاک تو مونگ دا ملی بیدتی نشو کولی ادا خدی وارسانوی نا لاسنگ پری کو ادا خدی را دیخ پینا دا پتون را پری که دا سرمن را پری که وسرا مونگ پل خد خدمت تر تاسو لی در آجه گلی دا لاس پتر پری که وی اس ملی ببین شورو کی دا پسکی حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ چراغی پر دے و تولا گولا ویر دی غاسل خدی ندی و تپوس کو تاسو گناہ خو نہ دکړی وینا ما خو سم نه کړی وینا کی دا خدای لمبولا ته چل خو نه دکړی ویسه بیا خو ټکی مې دخلې نه وته دي سدی ویلې دي وې ما دا و چیرې دا خدای ته دوا کې چې خدای یو بخي او دا مې ودل په ګناه لیدې په بد عمل او چې دا ټکی مې ویل اس مې ونه خد امام مالک سے وتوی خدا تا په بد عمل کې لیدلا گوان د سرشت سلو وینا دې ستامخ کې اقرار کړی چې ما دا بد عمل کړی دا نه اقرار یې نه دی کړی تا پا دی عمل لیدی دا پخ پلا دا چا مخ که وی نا پا دی عمل ممنا دا لیدی نو تا دا خبر سنگا وقلا یرا وی دا یو دل پلا را روانا و منگی پسر دا بو او دا یو سلی دا دروازه مخ که ادره دا نو دا ما پی دا شکر آگی چه گین دی سلی سره دروازه والا سره سیارانا دا خدای نیک بخته ادره دل خو پدیم که گیش بنده ستلی شی ادره دل خو پدیم که گیش اخپا که چه از غیم از غیمات شی یا سره دغه رو خوری یا چه مرگری تا والا علی نو سری پودری دوری دونا تهمت پدا مڑی لگاو او شرمول دی رسوا کول دی تا تا دی اقرار ندی کلی پدی گنا دی لیدل ندا سلور گواهان دی سر نشتا او تهمت دی پمڑی لگاو ای با دقا ٹکی میں ہوئے ہو دقا سی پا گنا میں ندی لیدلی او دقا سی ملی دی وی دا سی کار دی کہ اس بتالا تیا دوری در گو تا حد قذف در بانی جاری کم والذین یرمون المحسنات المؤمنات سنگ دیور پسی چی پا پاکو خدو باندی الزامو لگئی او بیا ثم لم یأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم ثمانين جلسة لور گواهان چه وسنی اتیا دوری ولا ورد اتیا دوری در کن الا بکار ٹک کی گی بس خدی اغا لاس و مغا مڑی باندی پرو تی دیب پا دورو شورو پلا یو دورو ورکی بلا ورکی او چه اتیای ما دوری خزاو والا اغا غاسل اللہ سید مڑی نجودا شو خدا کارونا و کرتبونا دا قسی پسی دا ار وخنخ کارکی گی دا خدا کل کل دا خپل قدرت اظهار کوي همیشه نه کیږي دا صداګانې به الله قیامت پر زور کوي دا مړو بد بم نه وایي مړي چې وشي کفو عن مساوی اعمالهم نبی علیه السلام فرمایي د مړو د بدو اعمالو ذکر مه کوئ اذکروا محاسن موتاکم د خپلو مړو ښه بیان کوي
بد موائے نبی علیہ السلام وی دی خو اسم کس گنہ کڑی نو اگے تو ورو رسیدل تے سر پاڑ بد ہاں کہ یوم لدا سی وچ اگا غلط عقیدہ لری او دا اگا غلط عقیدہ و علف غلط عمل پ خلق کے خورشوی و خلق پاگے لگیا دے عمل کی نو ذکر یو کہ خلق دا بد عمل نہ زانو سد کنی دمل بم بد نہ وے غیبت پنہ دے جمدی کے ونہ بد مڑی کے سخت و بال و سخت جرم دے حضرت معز اسلمی رضی اللہ عنہ دا حضور پاک صحابی دے اور آغی نبی علیہ السلام تو ما گناہ کرے دے حضور پاک مبارک تے مخدے بل طرف توالا دے بل طرف تر آغی بیدہ اللہ رسول ما گناہ کرے دے پا ما حد جاری کا سلور زلط حضور پاک مبارک مخڑو آغا بار بار وی نبی علیہ السلام مبارک تے پورا تپوسو نو پر اجورا میں کرے صحابو تے وزے دی بوزے و سنگسارے کی چکلے بوتا و صحابو سنگسارو نو دا دا مرگ دا در دیر خطرناک تے دا مندہ کرے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر یو جام دا اوخ پرتاوا پاگی اوشتاو دی غریب را پری وساتے ہوا دا اور دا نبی نو دارے والے دا حضرت عمر پجامو پری وطے دا وطا خیرے اکڑا حضرت عمر فاروق اے مائز خدای ری داسے داسے کا کتا دا گناہ نوے کڑے نن بزمونگ جامی پا بینو میں لیت شوے چراغی حضور پاک مبارک دا صحابہ وی سچے لے موسر ہو کو وی سیب صلی مسنگسار کر وی سیب اگا درد لگ تنکنو منڈ اکڑے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا اوخ پا اگا جام ویشتا او خیرے وطا اکلا رسول اللہ مبارک فرمائی عمر بد دے اکڑے زمان دے قسمی دے ماعز داسے توبہ استے و داسے توبہ کرد دا توبہ دا ٹول مدینی پا خلقو یا روایت کے دا زمکی ذکر دے دا ٹول زمکی پا گنانگار طبقہ تقسیم کے دا ٹول توبہ با اللہ قبول کی اگر دا سے توبہ ویسا تب یاوے چی دا گنے اکڑا دا مرد دا بدو ذکر بنا کہ چی امرد بدو کسی پتہ لگی دا مرگ نمخ کی اگر توبہ است او کہ نم دا استے اگر وراغی کنا خدا اللہ پیش اور دا اگر بد عمل پیشا زمین دا اگر بد عمل دا ذکر کولو سرس ضرورت دے دا مرد خ ذکر کے خواہ خیوائے یہ دا خسالے ہو دا نیک سالے بد بنوائے نہ دا جمدو نہ دا مرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھے کل معراج تتلے دے صحابہ تا بیان کئی ویو قوم میں اولی چھے پدا دا شنڈے والا پقین چوب رے کولے دا شنڈے او چغی بے والے تا پوس میں اوکہ دا سوک تی وی دا اگا خلق جی پا دنیا کی بے غیبتو نہ کول یو بل قوم میں اولی کہ دے وقتی کی بے والا سیخوار کا اور آخ کا بیدر یہ گوگا پورے بے والا شلو بیا بیدل تا سیخوار کا دا بل گوگا پورے بے شلو دا با جوڑی دا دا بے والا بیا شلو دا با جوڑی دا بے والا بیا شلو اگا با چگی والی بینی تے بیدے میں دا سوکتے وی دا اگا کس دی پا دنیا کے چی دروغ وی دروغ او دنیا تا بے دروغ فرے دل ویلن نبی علیہ السلام فرمائی لی من اگا انسان لا دیر لویت تا بیدا چی اگا دروغ وی دی دا پارا چی خلق پیو خان دی وید ویلن لہو درے دل فرمائی دا سڑی دی برباد شی دا سڑی دی برباد شی من کان دا وجہین فی الدنیا کان لہو یوم القیامت لسان من نار چی کم پا دنیا کی دو پلیق دے یو تا یہ پا یو مخ خبر کی بل تا پا بل مخ خبر کی شیطان دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا قیامت پر رضب پدا خلکے دا اور جب پرتی دا اور جب پا کتابی گی رتاوی ان پراپیگنڈے سو نا کہ وہ دروق پراپیگنڈ دا دیر لوے جرم خطرناک گناہ لوے گناہ گناہ کبیرہ وطا ہو نو پا دے جب شیطانتم کی گی دروغم پی وی غیبتم پی وی لکی گی شیطانتم پی کی گی دا ٹول جرمون دا دے پوڑے جبی دے ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ مالا چاہ ذمہ داری راکڑا چی پا دے جب با دروغ نویم دے سلی لزر ذمہ داری ورکم دا جنت چلی با جنت تا دے دروغ چی پا دے جب نو یو نیک انسان دے یو مجلس کے ناس دوما نو یا مجلس کی غیبت کی دا وی دے پاسے دا وی لگ سات پس بیار علم چا سر میں کارو وی جر علم اگا غیبت او مغا سے شورو ہو وی ما اسی وورے دا خوی توجہ میں نور کولا چی وی دشم خوب میلی دا پا خوب کے او سلی را لگیا دے او سخا دا خینزیر غوخا دا مردار چنگی پی لگیا دے دا اگا خینزیر دا اگا مردار غوخ ننورے را لی او مالے را کی دم چی دا خو نخون ویستا پلار بیم خوی پا زورے دا ما پا دا خلو کرا مندی او مالا الٹے را دی چی دا خو خواب بین کئی دا خینزیرم دا چنگی پی لگیا دی دا ولی را کوئے یو اس دلتا مسلمان وقا خوالا خیر دے دا نخرے ایو حبو احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا قرآن کے اللہ وی غیبت دا سرے دا مسلمان وقا خوالا دی
وی په زور یې را کول او الټه مې وکړې په هغه خوب کې چې راویښ شوما دا بزرګ وی قسم په خدای چې دیرش ورځې مې د خولې له هغه څخا بوی ته او د کشف خاوندانو پرې پوهېدل زمونږ د خولې نه هم دغه بوی ځي خو مونږ د کشف خاوندانو یو پوهېږو پرې نه هغوی به پوهېدل مونږ نه پوهېږو مونږ ته پته نه لګي دروغ دې نه ځان ساتئ ستاسو په کې خیر دی غیبت دې نه ځان ساتئ چغلی شیطانت دین ازان ساته از جب گناهونه دی دی جب که دا قیام حدیث که دام رازی که دا خلق برا دی جب که بولا سیخ ورکی و دا قیامت پر رو دین آویزان دی الله اکبر خدای و مساته اصلا جب دا معمولی گونده ستنور رو چه در تیتنگ شی سمرا خطرناک خبر دی پا دی تصویر آوال اللہ ولی نید لا اله الا اللہ الله الله درود شریف پی وای لا حول ولا قوة الا بالله پی وای سبی زان لدی جب استر اکلا کله چې غیبت ته کو ناغت ایسه نقصان ورسه ایسه نه دا بتا سلام ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې کله سحر شی دا ټول اندامونا جبل قسمونا ورکی وی اے جبل کلاس دی او کخپی دی او کنور وجود دی جب تا وی چی گوری مونگ تا سر متعلق یو زمونگ تعلق تا سر دی مونگ پتا پوری ولار یو کس سمشوی مونگ بم سم یو اکت خرابشوی نو مونگ بم خراب یو دا خدای دا پار زمونگ لحاظ و ساتا دا حقیقت تی که جب کنزلو کی او دا غینا جنگ جوڑ شی نو لاسونم کو تک تلاس کی تماچے تلاس کی او خپیم منڈا ہوئی او کجب سمشی دا اللہ ذکر شروع کی دا اللہ پیات کی چلے گی لاسون او خپی او دست و منست متوجہ شی سمرچ زمونگ پدی وطن کی قتل او قتال او جگڑ او دشمنے جوڑی کی دا جب دلاسی نو دا نبی علیہ السلام مبارک وینا دا او دیر بہترین وینا دا چ اندامون جبل قسمون ورکی چ گوری پتا بربادی گو پتا خکی گو سم چلے گا دا جبک سم او چلے گی دا اللہ پا یاد کیو چلے گی دا اللہ پا ذکر کیو چلے گی اندامون بٹی کی ٹول اندامون با دا اللہ پا رضا کی چلے گی او کدا زبک جب پا کنزلو کے پا غیبت کے پا چغلے کے پا شیطانت کے او پا بدو کیو چلے دلا نو جب اخو ٹوپک نرالی لاس پا بیا ٹوپک امرالی تماچا بامرالی دشمنی بام جوڑا شی قتل و قتال بام جوڑ شی دو خاندانون بام یو بل سرو جنگی گدا دا جب دلا سا قرآن حکیم کے اللہ فرمائی چھے اے دا ایمان خاوندانو لا یسخر قوم من قوم یو قوم دے بل قوم پورے ٹوکے نہ کئی یو سڑی دے بل سڑی پورے ٹوکے نہ کئی لکر زمون پا وطن کی دا یو لوی پی غور دے که دا چارنگ توری نو خلق و تا ٹوقی و پوری کئی و پی غورو نو ورکئی که دا چا قد بدرنگی بدشکلی نو خلق ٹوقی ٹقالی و پوری کئی و پی غورو نو ورکئی آکا سوک دیر اگ دی لڑی آگا پوریم خلق ٹوقی کئی و پی غورو نو ورکئی آکا دا چا سترگ مازوری آگا پوریم خلق ٹوقی کئی اکا چا چارنگ کلی نی اگا پوریم خلق ٹوکے کئی اللہ فرمائی دے ایمان خاوندانو یو بل پوری ٹوکے و ملنڈی مکوے تا چا پوری ٹوکے کے مسخرے کے ممکن دا اللہ پنیز باغستان غوری تا باغس غورنی او دا اللہ پنیز غوری او دا حقیقت تے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا لارا باندې روانو یو سپی او لیدیر بد شکل سپیو سپی اسم خشکلی نی خلق چی یو بل سرا دا بد شکلی تشبیح ورقینو سپی یادی ملوی لکر سپی غند شکل دید او بیا اگا سپی دیر بد نومو بد شکل او نیمام سے بخبل مرگری تاو یر دیر بد شکل سپی دی وی سپی و تا گویا شو و تا وی چی گورا عجیب خبر دی اکڑا دا اللہ نو یریگا دا شکل ما ځان له پیدا کړی دی که دا الله پیدا کړی دی دا څخه شکل خو الله را کړی دی که خوښه زما وه نو ما به ځان سپی پیدا کوو ما به ځان انسان جوړ کړی وو نو الله رانه سپی جوړ که تا خو نه دی جوړ کړی
او بیا د سپی دا بد شکل شکل الله را کړی دی، دا خو ما ځان له نه دی جوړ کړی چې ته ما پورې خان دی. امام صاحب چې تا خبره به کله را یاده شوه نو په ژړا به شو چې یا الله زما توبه ده، دا مې څه غلطي کړې ده. او دا حقیقت ترونو که مونږ پرې سوچ وکړو، دغه رنګه چې د مخلوق بد وی نو مخلوق خو ځان په خپله نه دی جوړ کړی، دا په حقیقت کې د الله بد دی. دا الله بد دی وی نو دا الله بد چې سړی وی الله به پرې څومره خفه کېږي. مخلوق به د مخلوق صفت کوي بد به نه وی، د شکل صفت کوه او بدې مه وایه چې دا شکل خراب دی. توقع تقال مسلمان پور مکوا عسى ان يكونوا خيرا منهم، الله وی چې دا چا پور ټوقی کې سپته لګي دا الله په دربار کې دستانه غوره دی. بیا بسکه حضرت بلال رضی الله عنه تو ګورا د شکل نه تک تور درنګ نه تور دی، ګورا شکل خشته نه دی. او چې خبرې به کولې نو د جبه خبرې هم صفه او مزیدار نه وي،